السلام علیکم دوستانو، بیا هم ښه راغلاست. په دې ویډیو کې به د انټیجر فنکشن باندې وغږیږو. زه یو څو نمبرې لیکم چې هغه موږ په انپوټ کې واخلو. نمبر 1 مساوي کېږي د انپوټ enter your first number. دا باید چې په کوټس کې ونیسو او راځو اوس یو بل نمبر 2 په نوم باندې پرنټ کوو. انپوټ کې اخلو البته انپوټ enter your second number. دوستانو دا دوه نمبرې ما په انپوټ کې واخیستلې او اوس یو بل وریبل چې دا دواړه پکې ذخیره کړم، ټوټل په نوم جوړوم. راځم اوس دلته نمبر 1 او نمبر 2 دواړه پکې هر عملیه چې تاسو اجرا کوئ، مثلا زه د دې دوه نمبرو جمع اجرا کوم. جمع نمبر 2 بخښنه غواړم، دلته نمبر 1 یو پاتې شوی. خیا دا مې په ټوټل وریبل کې ذخیره کړل. اوس راځم زه دا ټوټل وریبل پرنټ کوم. دوستانو لکه څنګه چې ګورئ تاسو، موږ دوه نمبرې په انپوټ کې واخیستلې او په ټوټل کې مې ذخیره کړلې او جمع هم کړل. د هغې مجموع مو په ټوټل کې ذخیره کړله او پرنټ هم کړل. دغه دوه نمبرې چې موږ پرنټ کوو دا به موږ ته جمع کوي نه، بلکې دواړه به یو ځای کوي، ځکه چې دا دواړه په سټرینګ کې دي. راځئ چې دا پروګرام اجرا کړو. دوستانو وګورئ، مانا لومړی نمبر غواړي 10 انټر، دویم نمبر غواړي 15. نو ګورئ 10 15 دا دواړه یو ځای کړل، جمع نه کړل. نو د دې دواړو د جمع کولو لپاره موږ د انټیجر فنکشن څخه استفاده کوو. هغه داسې چې دلته په دې ځای کې لیکو چې دغه کوم انپوټ کې چې موږ کوم د نمبر اخیستی دا په سټرینګ کې ده، دا دویم نمبر هم په سټرینګ کې ده. نو د دې لپاره چې موږ دا جمع کړو دا باید لومړی انټیجر ته تبدیل کړو. نو د انټیجر فنکشن څخه په استفادې او شروع دا به د انټیجر په فنکشن کې ټول ور داخل کړو. دا بل دویم نمبر به هم په انټیجر کې ذخیره کړو. راځو دلته فنکشن کې داخلو. اوس دوستانو دا انټیجر فنکشن شو تر دې ځای پورې، د یو قوس ده او د دویم قوس ده. نو د دې په خاطر چې موږ دغه سټرینګ انټیجر ته تبدیل کړو، نو د انټیجر فنکشن څخه استفاده کوو او د دې دواړو نمبرو مجموعه ما په ټوټل کې ذخیره کړې ده او بیا مې په د پرنټ په ذریعه باندې چاپ کړي. اوس ګورو چې موږ ته نتیجه څه شی راکوي. دوستانو زه بیا هم 10 دویم نمبر 15. اوس به وګورو دوستانو چې اوس نتیجه زموږ صحیح شوله او 15 راووته. دلته یوه بله خبره ده دوستانو، که چېرته موږ وغواړو دغه انټیجر چې دا موږ فلوټ تبدیل کړو، مثلا فلوټ، نو انټیجر او فلوټ دواړه موږ جمع کولی شو، خو د دې چې کوم ریزلټ راوځي هغه به موږ ته په فلوټ کې ښیي، یعنې 0.0 به راځي. اوس ګورو نمبر 4 مثلا دا بلې 15. دوستانو وګورئ 4 او 15 نه کېږي، خو هغې سره 0.0 هم راووته. دا د دې په خاطر چې دلته دا زموږ یو نمبر چې ده په فلوټ کې ده، نو ځکه موږ ته نتیجه په فلوټ کې راځي. دا و د انټیجر فنکشن. نو هیله لرم چې یو څه مو زده کړي وي. ویډیو د خپلو ملګرو دوستانو سره شریکه کړئ. تر بیا الله پامان.